الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون دا مور او پلار سره احسان کول او دا غی سره خیګړه کول دا ډیر یو اهم موضوع ده. کم انسان چې دا مور او پلار سره احسان کوي الله رب العزت د لډیر خیرونه دنیا او آخرت کې ورکوي او د ته ډیر فواید نصیب کیږي. لکه دا خبره به د الله په فضل سره ذکر کو چې کوم انسان د مور او پلار سره خیګړه کوونکی او احسان کوونکی دی انسان ته الله کوم خیرونه ورکوي. نو د مور او پلار سره د خیګړې کولو او د هغې سره د احسان کولو د دې خو بېشماره فواید دي، خو یوه فایده دا ده، یوه فایده چې کوم انسان د مور او پلار خبره مني، د هغې اطاعت کوي او د هغې تابعداري کوي، دا سړی مستجاب الدعوات ګرځي، الله د دې انسان دعاګانې قبلوي. او دا خبره زه هسې نه کومه، په دلیل سره خبره کوم. امام مسلم رحمه الله په خپل صحیح کې حدیث د عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنهما نقل کړی دی چې وی رسول الله علیه الصلاۃ والسلام ویل درې کسانو او دې سفر باندې لاړل. د سفر په دوران کې باران شروع شولو او دې یو غار ته پناه وړله، یو غاټه ګټه راله او د دې غار دې خولې ته ودرېدل او دا غار یې په دوی پسې وربند کړلو. اوس پته نه لګي چې په کومه لاره باندې وځي، دی د دې نه ایس نه ویني. دی خپل مابین کې یو بل ته وایي چې راځئ رب العالمین ته به اوس هغه اعمال وسیله کو، هغه اعمال چې کومم خالص د الله رب العزت د رضا دپاره کړي وي، د الله د رضا دپاره کوم نیک اعمال کړي هغه به الله ته پیش کو چې الله مونږ ته د دې مصیبت نه نجات راکړي. خدا خبره ما مخکې هم کړې وه او بیا هم کومه چې دې حدیث کې یوه ایمانی فایده موجوده ده. هغه فایده پکې دا ده چې کوم انسان د راحت په وخت کې خپل تعلق د الله سره برابر کړی، نو د مصیبت په وخت کې چې کله د باندې مصیبت راغې الله ته به دې یادی او الله د دې بنده مدد کوي. ولې حدیث کې راغلی رسول الله علیه السلام فرمایلی دی تعرف الی الله فی الرخاء یعرفک فی الشده، ځان وپیژنه په الله باندې د راحت په وخت کې، یعرفک فی الشده الله به د مصیبت په وخت کې تا وپیژني، احفظ الله تجده تجاهك، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، دا الله حفاظت کوا الله بس حفاظت وکي، دا الله د حکمونو حفاظت کوا الله بخپل مخې ته مندکی. کم ټیم کې د مصیبت په وخت کې چې کله د باندې مصیبت راغې او تا د مخ کې خپل تعلق د الله سره برابر کړی دی، الله نه ته دعاګانې غواړي، الله ته پر یادونه کې، الله به دې دقه وقت کې نه نامراده کوي، الله رب العزت به ستا دعا قبوله کړي، د مصیبت نه به دته نجات درکړي. قرآن کې الله رب العزت وایي ومن یتق الله یجعل له مخرجا، هغه څوک چې د الله نه یره کوي د الله نه ویریدلو نو یجعل له مخرجا، الله رب العزت به د پاره زید وتلو برابر کی.
مخرج د مصیبت نه د وتلو زیبه د لپاره برابر کی. ويرزقه من حيث لا يحتسب، او دل برزق ورکی د اغه زینا چې د بی ګمانم نه. ولی د الله سره تعلق برابر دی، د الله نه یره برابر ده، د الله نه یره کوي. نو دا نیکان بندگانو د مخکینه د رب العالمین سره واسطه برابر او تعلق یو سره برابر، خپل ځان الله ته روپی جندلو، نیک اعمال الله ته وسیله کړل، الله رب العزت دی ته د دې مصیبت نه نجات ورکړلو. کم اعمال پیش کړی دي؟ یو پکې ویل، یا الله زما مور او پلارو او دی بوډاګانو، نو ما به ګډی بزی څرولی، د ورځې به مې ګډی بزی څرولی، او چې ماښام به راغلم او دا ګډی بزی به مې راولشلی، نو اول به مې خپل مور او پلار ته پی ورکول، او د هغې نه بعد به بی ما خپلو بچو ته او خپلې ښځې ته دی ته به بی ورکول، زما بچی مو ښځه مې موه. یو ځل وایي زه لاړلم او دا ګډی بزی مې څرولی او څه شینکي راته میلاو شو، ډیر لرې پسې لاړلم، ډیر لرې، نو په دې کې په ما باندې ناوخته شو، ماښام شو چې رالمه، مور او پلار مې اوده دي، وایي ګډی بزی مې راولشلې، پی مې راوړل او دې سر ته وله ودرېدلم، داسې مې نه کول چې راپایڅوم ولې خوب به خراب شي، او نه مې خپلو بچو له ورکول، او هر چې زما بچی و نو د هغې د لږې د لاسه وایي ما ته چغې والې، په دې خپو کې مې رغړېدل. خو ما ویل چې د مور او پلار له مې اول نه ورکړي، نو خپلو بچو له نه ورکوم. وایي همیشه د دی او زما همدقه حالو چې ټوله شپه تر دې چې سبا شولو او مور او پلار راپاڅېد، هغې ته مې ورکړل، دا پی مې اول په هغې باندې وسکل، او بچی مې دقسې حالت کې وده شو. بیا وایي یا الله که دا عمل مې ستا د رضا دپاره کړی، یا الله ته زمونږ نه دا ګټه لري کې دومره چې موږ پکې لږ سوری وینو، لږ اسمان پکې وینو، لږ رڼا راته راشي، ځکه کله کله چې تورتبه مې د انسان دا زړه پکې داسې راقید کېږي، ساډوبي پرې راځي. نو دوی صرف دونه سوال وکړو چې یا الله دومره لري کا چې لږ کلاوالی پکې راشي او موږ ته لږ رڼا راشي او د اسمان پکې وینو. خو که پوره دعای کړی وای الله به لرې کړی وای، تی خدا دعای وکړله. ګوره دې حدیث کې ګوره یو عجیبه فائده ده، هغه دا ده چې د مور او پلار سره کله ته احسان کې، نو چې مصیبت د باندې راتللو ته دعا غواړې د الله نه، الله به دې بیا دعا قبلی، مستجاب الدعوات به ګرځي، مستجاب الدعوات، دعاګانې به دې قبلیږي. بیا وایي دا بچی مې د خپو کې رغختله، چغې والې، لیکن ما اول مور او پلار مخکې کړل، مور او پلار. یو خو زموږ معاشره ده، اول خلک خبر وي، اول ځان دی او بیا جهان دی. بچی به خوراک څه به راغستی، ځان له به راوړي، ښځې له به راوړي، بچو له به راوړي، او مور د هغې سره به احسان نه کوي، پلار سره به نه کوي، هغې له به نه راوړي. داسې نه دي کول پکار، بلکې اول مور او پلار مقدم کول پکار دي، مور او پلار د هغې خیال ساتل پکار دي، او بیا بچو له هغه سیز راوړل او بیا ښځې له راوړل. نو دا دعا وکړله، الله رب العزت د ده نه دا ګټه لرې کړله. الغرض اوږده واقعه ده، هغه بل دا عمل الله رب العزت ته وسیله کړلو چې الله زما یو مزدور او ما له به کار کولو، وایي ما ولې د هغې چې کوم مزدوري وه هغه مې ولې ورکول، هغه رانه خفه شو چې زما ډېر حق کېږي، تره لږ راکې، وایي ایسته خوانه مې لاړلو، چې لاړلو خوانه مې، ما د هغه دا پیسې او دا سیزون راواغست، او په دې باندې مې ګډې بزی دا سیزونه برابر کړو، لوا مې غستلو له، او هغې کې زیادت راتللو تر دې چې ډېر زیات شو، ډېر زیات، ډېره زمانه بعد هغه راغې او مانه دا هغه خپلې مزدوري مطالبه وکړله. وایي ما ورته وویل چې داسې یو کنډک او ډېره یو رمه برابر وه د دې ګډو بزو، ورته مې ویل چې دغه ستا دی، وایي خله، وایي هغه راته ویل چې اول دې راله خپل حق نه راکوو، اوس راته ویل چې دغه ویسه.
نو وای ټول خبره مې ته وکړه چې ستا د تګ نه بعد ما داسې طریقه وکړه نو د دا عمل راواغستو والله ته وای چې یا الله که دا عمل مې ستا د رضا د پاره کړی الله زمنګ نه دا ګټه لګ نور لری که بس دا بل راولګیدلو دا وای چې یا الله زما یو د تر لور وه او ډیره زما خوخه و ما به ته د بدکاری مطالبه کوله هغی به ځان ساتلو اخیر مجبوره شوله او ما ته دا ویل چې ماله دومره دومره رقم را جمع کا دومره دیناره بس زه به ستا مطالبه پوره کما چې کله مې ول هغه پیسې ورکړلې او رالم د هغې نه مې بدکاری وغیره مې کوله نو هغې راته ویل چې د الله نه ویریږا او دا کار ما سه مه کوه په حلاله طریقه باندې دا کار وکړه وایي زه ویریدلم او دغه کار مې پرېښودو ویا الله که دا عمل مې ستا د رضا د پاره کړی الله زمونږ نه دا ګټه لري ګټه لرې شوله غار ورته کولاو شولو او دی را ووتل الله رب العزت د دې مصیبت نه خلاص کړه ولې الله ته نیک اعمال وسیله کړه وسیله ونیوله خو په نیکو اعمالو باندې ونیوله خو غرض مې دا دی چې دې یو پکې کم یو نیک عمل وسیله کو الله ته د مور او پلار سره خېګړه کول چې زما مور او پلار وو ما به د هغې خیال ساتلو الله که دا عمل مې ستا د رضا د پاره الله زمونږ نه دا مصیبت لرې کړه الله ورته نجات ورکړلو او اویس قرنی رحمه الله مشهور تابعی دی رسول الله علیه الصلاۃ والسلام دا هغه چې مستجاب الدعواتو او رسول الله علیه الصلاۃ والسلام صحابه کرامو ته ویلو چې که تاسو وس ورشي د ته ووی چې تاسو له د الله نه مغفرت طلب کی ولې وجه صدا چې یو ابزل سړی ته رسول الله علیه الصلاۃ والسلام وی چې ته د مبذول نه ځان له دعا طلب کا که وس دی بر شولو ځکه صحابه چې د خو ډیر منقبت والے دی په نسبت د تابعینو باندې لیکن وجه دا د زما عزتمندو چې اویس قرنی د مور سره احسان کوونکی وو او د مور د احسان د وجه نه د رسول الله علیه الصلاۃ والسلام صحبت هم د هغې نه پوت شوی وو د رسول الله علیه السلام صحابیت دا مرتبه د هغې نه پوت شوی وه لیکن رسول الله علیه الصلاۃ والسلام یې فضیلت دا ذکر کړی دی که وس دې بر شي او اویس قرنی دې ولیدلو نو ته ورته ووایه چې ماله د الله نه ته مغفرت طلب کا او علامات خودلی لکه دا واقعه ما مخکې ذکر کړی وه د مور او پلار سره خېګړه کول دا سبب دی د پاره د دې چې ستا دعاګانې الله قبولې کړي الله به دې بې دعاګانې قبلی او د مور او پلار په خدمت کې الله ډیر خیر اچولی دی او مور او پلار به اله بچی ته دعا کوي چې کله مور او پلار سړی راضي ساتي دا غی د حکمونو تابعداری کوي په دنیاوی امور کې هم او په دینی امور کې هم خو په دنیاوی امور کې خو به تابعداری کوي دا خو لازمه ده خو کچرتا دینی امور کې دینی امور کې په تابانه د سیو دینی حکم درته کولو چې خلاف د شریعت نو نو به خبره مانی او کچرتا د الله د دین خلاف یو کار ته را بللی بی دینی طرف ته را بللی کفر او شرک طرف ته را بللی نو الله رب العزت وی چې به اوس ملګرتوب مکوا به خبره نه مانی او که چرته د دین په کار کې چې دینداری طرف ته را بللی بچی مونږ وکا روزه ونیسا د گاونډي سره احسان وکا سیل رحمی و پالا و پلان پلان دا نیک کارونو تا ذکر که یا لارش دا پتی نگیا راوڑا یا پلان کارو که داو که بازار نسو دا راوڑا دا بی اطاعت لازم ده خو که چرت بیدی نی تیر عبللی مثلا دا توی رازه چی پلانی زیارت للارش یا چی دا نظر دا غیر الله پا نمبانه ورکو دا کارو که شرک طرف تیر عبللی نفلا تطعه هما اللہ رب العزت وی چی بی خبر ممنه زکه حدیث کې دی رسول الله علیه السلام وی چې لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق د مخلوق طاعت او تابعداری د خالق او د رب العالمین په نافرمانی کې غوړې نشته چې د رب نافرمانی و به د مخلوق تابعداری په تا باندې لازمه نه ده به تابعداری نه وکې ولی د رب تابعداری په تا باندې لازمه ده به
نو الغرض د خپل مور او پلار سره خېګړه کول او د هغې سره احسان کول دا سبب دی د پاره د دې چې د انسان دعاګانې قبولې شي، دغه انسان مستجاب الدعوات ګرځي. دارنګه د مور او پلار سره خېګړه کول دا هغه سبب دی چې د دې په وجه باندې الله رب العزت د انسان رزق پراخه کوي، او دا هغه سبب دی چې د دې په وجه باندې الله رب العزت د انسان په عمر کې زیادت راولي. لکه حدیث کې راغلی دی، ثوبان رضی الله تعالی عنه دا وی چې رسول الله علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دی په عمر کې زیادت نه راولي مگر نیکی، او دارنګه فیصله د تقدیر نه واپس کوي مگر دعا، د دعا په وجه باندې الله تقدیر بدل کی. او دارنګه حدیث کې دام دی رسول الله علیه الصلاۃ والسلام وی و ان الرجل ليحرم الرزق بخطيئه يعملها، انسان د رزق په وجه باندې د ګناه په وجه باندې داغه مقرر رزق نه محرومیږي کوم چې الله رب العزت د دې لپاره مقرر کړی دی. نو ګور په نیکینو کې یو نیکی د مور سره نیکی ده، یو نیکی د پلار سره نیکی ده. چې کله د مور او پلار سره تا نیکی کوله، الله رب العزت بستا په عمر کې برکت واچي، الله رب العزت بستا په رزق کې برکت واچي. زمونږ په دې رزقونو کې چې برکتونه نشته، ولی نشته دی؟ د مور او پلار قدر نشته. ګوره یو ابه یو دادا به یو مور او پلار به شل بچی به ساتي، د هر یو بیل بیل خواهش به پوره کوي، د هغې د سکول فیس او د مدرسې فیس او د یونیفارم او د ګاډي او د هر څه خیال به ساتي، الله به پکې برکت چلی. لیکن دغه بچی چې را زلمی شي ودونه وکړي، بیا به یو خپل کور نشي ساتلی. ولی هلته د مور او پلار سره احسان نشته، د هغې نه دعا طلب کول نشته دی. د مور او پلار سره احسان وکړه، الله رب العزت به دې په رزق کې برکت واچي. د مور او پلار سره احسان وکړه، الله به دې په عمر کې اضافه راولي. او د مور او پلار سره احسان وکړه، الله رب العزت به